السلام عليكم بختنا هي لكم شروق جو وشال باست فيديو فيديو كيس تاس خيم تاس رقم كاس كلهم بالكي ده أفغانستان طول شنو تاسي لايف كتاسي دو شنو تقريبا دي خبرهم دي بكي أغم ست كتاسي تاسي هو دي من شنو لكن مين أغلى شيء شنو سبسكرايب كي هو كده زنگ شاب ده غدس روه هي فيديو سر لايك لي دو سان سر شير كلي دو سان فيديو تر أخيره غوري سام بحوسه مرازي شيء غورو ده غران ملغور أول بنو زو بلاي ستور تا بلاي ستور تا سنو ترو دلتا بولي كو افغان ٹی وی التما ته لیکره دا دمنه بکلیک کو دان من ګورو دا ویني اولینه نه دومینه تیار ما انستال کړی دا زنه غواړم تاسو وخت زیاسي ما تیار انستال کړی تاسو به انستال کړی جنہ نو زه اوس نه نوزم دا ما تیار انستال کړی دا نو نوزم زه به تاسو ته وخیم قانه باب دلته اوکی وه دلته نوشته دی فارسی کې ټول چینلونه دته باندې نوځي دلته ټول چینلونه راغله تاسو ویني دا ټول د افغانستان چینلونه دي دونه تقریبا دوه خبر هم دي پکې دغه دي د به تاسو چینل کوم تاسو به وګورئ مثلا اریانا باندې کلیک کړئ دلته اډ راځي دنه به ووځي چلان کوم ستاسو پوسی چې دا ډیر زبردست اپلیکیشن ده مثلا ارزو دمنې به کلیک کوم ډیر اسان طریقې لري دا غن به دلته به دا کلیک کړي په خپل کې راځي ډیر کته هم نه سمسي یوټیوب له خوا نه کاپی رائټ راځي نو دا ودی نیو هله کوم شو حسین دوستانو د ډیز زبردست اپلیکیشن دا زه خپل استعمالو ما او ما زکه تاسو کم کم خو د زکه یوټیوب له خونه ما ته اجازه نه سزه ډیر چلان کوم تاسو کولی سئ نیو ویډیو غان زده لپاره کته کوم ما چینل سبسکرایب کی نور پالم سپارم خو دې پامان